انټرکلاب سيالي د چارباغ ځلمي لوبډلې په بریا سره پیل شوې نن په لغمان مرکز کې د دیر شک لپونو ترمنز د انټرکلاب پونوم شلوريزي سيالي د چارباغ ځلمي او هیرو ټي وي په لوبي سره پیل شوې د پیل په مراسمو کې د ختیز ځون د کرکټ بورت رئیس میوان مجاهد او د لغمان د کرکټ بورت مسول جمیل ستانگزشتون درلود میوان مجاهد د دوغلوب په تر سره کولو خوخي خو دا او وی ویل هر لوبغاړی چې په هر ځای کې ښه کارکړدګي تر سره کړی نتيجهي حتمی لاسرودي ویا خبر دا کومه چې هر پلیر هرڅه د پرفارمس کوي ان شاء الله غا ابس نزي تاسو به خې سل بيسته مطمینه اوسئ چې تاسو د پرفارمس کوي تاسو به د لغمان منتخب ټیم ته اتمیو ضرور راځي نو موندې وای په دغه سیالی کې چې څوک خېلو به کوي د هغوی لپاره یو کيم برابر وي او د کيم مخخخه پیاوړی او ټکرلو غالیبه د لغمان منتخب ټیم ته لار پیدا کوي منګ دغه لوبو نشي چخچا پرفارمنس کړو ډیر کساس <مساعدت> الیا کسانه هغه خلوبیا کیم بل جوړورتا کیم کې وو دوه ورځې دوه ورځې کیم بیا درې سلور ورځې میچونه کو هغه میچو کی سچا پرفارمنس کو ټیم ترাজি یو مثال منګ تیر کالش پارس کړل نو میچونه کړو کډو وره کارو په ډیر پرفارمنس کړو یو کال باټ دغه سماره وسواد له افغانستان ول اسکلونو ته انتخاب شویل د دې ترڅنګ د لغمان د کرکټ بوټ مسول جمیل ستانگزای وای د غدیر شلوبډل د لغمان د بیلا بیلو سیمو د کلپونو لوبډلې دي چې لمک سره سف دي نو م وړي وای چې د آدیر شلوبډل لمک پلاس ګروپونو وېشل او هر لوبډله به دوه دوه لوبي کوي لس مخخخ یو پیاوړي لوبډلې به دوهم پړاو ته لار پیدا کوي د انټر کلاب سیالي په لمړۍ لوبه کې چارباغ ځلمي لوبډلې د هیرو ټيوي لوبډلې ته ماتي ورکړه لومړی ټوپه نه د هیرو ټيوي لوبډلې وکړه د شپږو لوبغاړو په زیان مقابل لوبډلې ته د 23 ډیر شمنډو هدف په مخ کې خوت د هیرو ټيوي لپاره په ټوپه نه کې شاهد الله هیرو یو سل ویشټ کامران اتل صدیق الله ولس او خالد سوار لس منډې جوړې کړې په دوهم اینینګز کې د چارباغ ځلمي لوبډلې ټاکل شوې هدف د منصور خان د تاویا او د قاری زاهد د 3 سل ویش منډو په متر لاسه کړ او په شپږو ویکټو هیرو ټيوي لوبډلې ته ماتې ورکړه او په دې سره په انټر کلاب سيالي کې لمړۍ بریا تر لاسکړه د یادونې والده چې دغه سيالي هدف او موخه د لغمان د منتخب ټیم لپاره تا کړه مخکخه او پیاوړې لوبغاري پیدا کول دي لاله غېبراهيمی هيرو ټيوي لغمان